د مینا ټي وي چینل درنو کتونکو سلام ستړي مشي وخت مو بخیر. د دې سات خبرې ټولګي ته مو زمين افغان هرکلی کوم. پاکستان وايي حق لرو چې افغانستان کې بریدونه وکړو. د افغانستان لپاره د پاکستان ځانګړی استازی آصف درانی وايي افغانستان کې ترهګرې ډلې شتون لري او پاکستاني پوځ حق لري چې افغانستان کې اهداف په نښه کړي او هوایي بریدونه وکړي. نوموړی وايي دا کار مو پخوا هم کړی او بیا یې هم کوو. تر دې وړاندې ملا یعقوب د پاکستان هوایي بریدونه غندلي وو، تر اوسه یې کوم عملي اقدام نه دی کړی. داعشیانو پر طالب مشرانو د بریدونو پلان نیولی. په ټولنیزو شبکو کې د دوی د کورنیو چارو وزارت له لوري په خپاره شوي مکتوب کې خپلو امنیتیانو ته لیکل شوي چې داعش ډله غواړي له حج څخه د طالب مسؤلینو د بیرته راتلو په مراسمو کې له بیروبار څخه په استفادې ځانمرګي او بمي بریدونه وکړي. هغوی ویلي داعشیان هڅه کوي والیان، مسؤلین، رئیسان، ملکي او نظامي مسؤلین په نښه کړي او خپل امنیت ټینګ کړي. اسلامي امارت یو ځل بیا له نړیوالې ټولنې په ځانګړې توګه له امریکا غوښتي دي چې پر دوی لګول شوي بندیزونه لغوه کړي. د اسلامي امارت ویاند ذبیح الله مجاهد وایي له نړیوالې ټولنې سره د لا ډیر تعامل لپاره اړتیا ده چې دغه محدودیتونه لرې کړل شي. ښاغلي مجاهد تلو نیوز ته وویل 14 تر 15 چارواکي دي چې د سفر ستونزه لري. له مخکې څخه هم وخت په وخت غځول تمدید شوي او دا د هیڅ لوري لپاره ګټه نه لري. له نړۍ سره د تعامل د دوام لپاره او همدارنګه د افغانستان د پرمختګ لپاره د مشرانو سفرونه مهم دي. د اسلامي امارت له بیا واکمنېدو سره سم نړیوالې ټولنې او په ځانګړې توګه امریکا پر سرپرست حکومت ډول بندیزونه ولګول. په دغو بندیزونو کې د افغانستان د شتمنۍ کنګل کول، د پیسو د لیږد پر بهیر محدودیتونه او د اسلامي امارت پر چارواکو د سفر بندیز شامل دی. په دغو بندیزونو کې د امریکا او اروپایي هیوادونو له لوري د څه باندې 9 میلیارډ ډالرو کنګل کول، بانکي محدودیتونه او بهر ته د پیسو پر لیږد بندیز دی. د اسلامي امارت پر 15 چارواکو د سفر محدودیت شامل دی. د کوټې له زندانه د 26 افغانانو خوشي کېدل. ځینې افغانان پولیس پناه غوښتونکي ځوروي. د طالبانو د حکومت د کډوالو او بیرته راستنېدونکو چارو وزارت وایي چې د پاکستان د کوټې له زندانه 26 تنه افغانان خوشي شوي او افغانستان ته راستانه کړل شوي دي. د طالبانو د حکومت د کډوالو او بیرته راستنېدونکو چارو وزارت د شنبې په ورځ په یو ټویټ کې لیکلي چې په پاکستان کې میشت 555 افغان کډوال د چنګاښ له 14 تر 15 نیټې پورې د کندهار ولایت د سپین بولدک له لارې بیرته هیواد ته راستانه شوي دي. دغه وزارت دغه شان زیاته کړې ده چې 26 تنه افغان کډوال د پاکستان د کوټې له زندانه خوشي شوي او افغانستان ته لیږدول شوي. په همدې حال کې په پاکستان کې میشت یو شمیر افغان کډوال ادعا کوي چې په دغه هیواد کې د دوی د اوسېدو اسناد او ویزو د نه تمدید له امله د پاکستاني پولیسو لخوا نیول کیږي. د امریکا پوځ وايي یو هوایي برید کې مو په سوریه کې د داعش یو مشر وواژه. د امریکا د پوځ مرکزی قومندانۍ د یک شنبې په ورځ د جولای په 9 د چنګاښ په 13 وویل د امریکا یوې MQ-9 ډرون بې پیلوټه الوتکې په سوریه کې د اسلامي دولت ډلې د داعش یو مشر وروسته له هغې وژلې چې دا بې پیلوټه الوتکه د روسیې د جنګي الوتکو لخوا ځورول شوې وه. د امریکا د پوځ مرکزی قومندانۍ سنټکام په یو بیان کې ویلي د جمعې د ورځې په دغه برید کې د سوریې په ختیځ کې د داعش د مشر اسامه المهاجر وژل شوی دی. د سنټکام قومندانان جنرال مایکل کوریلا وویل دا مو روښانه کړي چې موږ په ټوله سیمه کې د داعش ماتې ته ژمن یو. هغه زیاته کړه داعش نه یوازې د سیمې لپاره بلکې له هغې بهر هم یو ګواښ دی. د سنټکام په وینا په عملیاتو کې ملکي وګړو ته مرګ ژوبله نه ده غوښتې، خو ائتلافي ځواکونه د ملکي وګړو د ټپي کېدو راپورونه ارزوي. یو شمیر متحرزه میرمنې وایي په هیڅ صورت د طالبانو د حکومت منلو ته چمتو نه یو. په کابل کې یو شمیر متحرزو میرمنو په یو اعتراضیه غونډه کې وویل چې دوی په هیڅ صورت د طالبانو د حکومت منلو ته چمتو نه دي. صنم د افغانستان د ښځو د یووالي او پیوستون غورځنګ غړي چې د یک شنبې په ورځ یې په یو سرپټي ځای کې د خپلو همکارانو سره په ګډه یو اعتراض کې ګډون کړی. نوموړي د طالبانو تر واکمنۍ لاندې د افغانستان په پلازمینه کابل کې ژوند کوي. صنم وایي په دغه اعتراض کې یو له ګډون هدف د طالبانو هغې پریکړې ته چې ښځې یې له کار راګرځولي او د نجونو پر زده کړو بندیزونه لګولي او په خبره یې دغه شان له طالبانو د ملاتړ او د افغانانو په ځانګړې توګه د ښځو د برخلیک په تړاو د امریکا دوه مخی سیاست ته نه ویل دي. نوموړي ازادي راډیو ته وویل دوی هیڅکله د طالبانو د حکومت منلو ته چمتو نه دي.
WFP وایي له لوږې سره مخامخ 10 میلیونه افغانانو ته مرستې نشي برابرولی. د خوړو د نړیوال پروګرام د افغانستان د دفتر مشر یو ځل بیا د هغو 10 میلیونه افغانانو د وضعیت په اړه اندېښنه ښودلې چې په دغه هیواد کې د سختې لوږې سره مخ دي او دا اداره د پیسو د نشتون له امله ورسره مرستې نشي کولی. د خوړو نړیوال پروګرام یا WFP د یکشنبې په ورځ د جولای په 9 د چنګاښ په 13 د خپل ټویټر په پاڼه د یور اکټیو په نوم یوې رسنۍ سره د خوړو د نړیوال پروګرام د افغانستان د دفتري مشرې میرمن شاوې لی مرکه خپره کړې ده چې په کې هغې ویلي 10 میلیونه افغانان د سختې لوږې سره مخ دي خو ملګري ملتونه ورسره د مرستې لپاره پیسې نه لري. میرمن شاویلی ویلي دي چې افغانستان کې وضعیت د ناامیدۍ وضعیت دی. هغې زیاته کړه خو زه همدا شان فکر کوم چې په دغه هیواد کې په دې توانیدلی یو چې دا وښایو چې هلته یو څه شته چې موږ پرې کار کولی شو. پر اوکراین د روسیې د یرغل 500مه ورځ زیلینسکي اوکرایني سرتیري وستایل. د اوکراین ولسمشر ولادیمیر زیلینسکي پر اوکراین د روسیې د یرغل د 500 ورځو پوره کېدو په مناسبت د خپل هیواد زړور سرتیري وستایل. په همدې حال کې د روسیې د توغندیو په تازه حمله کې د 8 ملکي کسانو لمړینې سره دغه جګړه بیا سخته شوې ده. زیلینسکي دا خبره په هغه ویډیو کې کړې چې په نامعلوم وخت کې د تور سمندرګي په زمینی یا مار ټاپو کې چې د روسیې په وړاندې د اوکراین او د دفاع د سمبول حیثیت یې خپل کړی ثبت شوې ده او پرون خپره شوې. ولسمشر زیلینسکي ویلي چې د بریا له همدې ځایه د تیرو 500 ورځو له کبله د خپلو زړو سرتیرو مننه کوو. ولسمشر زیلینسکي ویلي دي چې د بریا له همدې ځایه د تیرو 500 ورځو له کبله د خپلو زړورو سرتیرو مننه کوي. درنو کتونکو د دې ساعت خبري ټولګه تر همدې ځایه او تر بیا بلې ټولګې د خدای په امان ښې چارې ولرئ.